یو واقع اوس راغلی تاسو بلی دلیمی سوشل میڈیا باندې ډیره چلیږي. هغه پلار چې ټول عمر د بچو د پاره لګیای پسرو غرمو باندې مزدوری کوي، ځان چې کم دې سرې سرې کوي، ځان په گرمۍ کې په یخنۍ کې تکلیف کې واقع کوي، لیکن خپل بچی هغه په خېټه باندې ماړه ساتي، لباس دایې د پاره لی، پیزار دایې د پاره اخلي، کوشش کوي، ټول عمر مسافرې نه کوي. زما وروڼو مسافر ډیر ګران کار دی، مسافر ډیر مشکل کار دی. هغه چاته مسافر احساس کیږي کم سړی چې پخپل باندې مسافری کړي. نبی صلی اللہ علیہ وسلم مخکې نه ویلو السفر قطعت من العذاب، سفر خو عذاب یو ټوکر دی. دغه پلار د خپل بچو ته قتل د دې بچو د پاره د خپل وطن پرې خودو، خپل نرمه بستر پرې خودل، مور او پلار پرې خودل، یاران دوستان پرې خودل، خزه پرې خودل، لال پسودی عرب کے ببار ملکونه کې پغه سرو غرمو باندې مزدوری کړي، خپل بچو د رزق کټي، ټول عمر ځان زری زری کی، ځان تیکه تیکه کی، پیسې بچو د پاره وګټي. نه یو پلار بل ورځ باندې خودکشي کوله، کسانو بیا نیولې ته پوسټ شوی دی، آخر تشی مجبور کړی ته په خودکشی باندې. د پلار الفاظ داری ټول عمر مې د بچو د پاره بهر ملکی وګټله، کله چې په خپلو خپو باندې ودرېدل اوس ما په کور کې نه پرېږدي او مال خرچم نه راکوي، زه مجبوره شیم دې ته چې زه ځان د خودکشي وکم. زما نه دا کوم اسلام دی. هغه پلار چې دای په باره کې زما نبی ویلي الوالد اوسط ابواب الجنه، پلار خود جنت بین سنی دروازه ده، فإن شئت فحافظ عليها، کستا خو خی د دې حفاظت وکا، و إن شئت فزيها، او کستا خو خی زای کا. مور او پلار خو غدی چې نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی لا يدخل الجنه عاق لوالديه، اغه سړی جنت ته نشي داخله تله چې کوم سړی د مور او پلار نه عاق دی. لمارون عبد الله ابن عباس رضی الله عنه آتی او پیری والا کراغه وتوی ویل ما یو جنۍ راغی ته کوس کړو چې مالې پنی کارا کوي، جنۍ مې انکار کاو د هغه خاندان مې انکار وکړو چې موږ یې طالب پنی کار در کوو، هغه بل چا سره نکاح وکړه، زه په جوش او جذبه کې رالم، هغه جنۍ ما قتل کړه، نو ای زما د پاره اوس توبه شتره. عبدالله ابن عباس ته وایي ستا مور شتره، او ته زما مور خو وفات شوې ده، ویل بس استغفار او توبه وغواړه، ویل زه په مخه باندې چا تیر وسه تپوس وکړو، ویل سیب تا ولې درنه مور تپوس وکړو، هغه وته فرمایي وای ته داسې غټ جرم کړی دی چې ما ته د دې په مقابل کې بله غټه نیکي نه وه معلومه سوا د دې نه چې د مور خدمت یې کړی وي. لیکن نن هلکان د مغرب نه متاثره او د مغرب د تعلیم نه چې د هغې تعلیم په دې باندې د دې په ذهن باندې دومره غالبه شوی دی چې مور ورته مور نه ښکاره کیږي، پلار ورته پلار نه ښکاره کیږي. نبی صلی الله علیه وسلم خو ځکه فرمایلی وو جبریل و تراغ او جبریل علیہ الصلات والسلام نبی صلی اللہ علیہ وسلم پخوا کی دعا کی او غا پی امین وی دمیمبر پا ہر پارٹ کی چخ پک دی آمین اغوی درے پارٹ کو بانے آخ پی کی خود امین ہوئے صحابو تو وی جبریل و سراغ ما تی ویلا چی اغا سڑے دی حلاک شی چی کم سڑے ستا نوم واوری او پتا بری درود ونوی دا سڑے دی حلاک شی ماوی چی آمین بے ویل چی اغا سڑے دی اللہ حلاک کی چې کوم سړی باندې رمضان میاشت راشي رمضان میاشت تیره شي او د مغفرت نصیب نشي دا سړی دې هلاک شي ماویل امین. دریم هغه کس چې د هغه په ژوند کې مور او پلار دواړه یا یو بوډا والی ته ورسیږي دغې پوج دې جنت ته داخل نشي دا سړی دې الله هلاک کی. جبریل علیه السلام خیرې کوي دعا امین په نبی صلی الله علیه وسلم وایي چې امین آمین دی خیر سوکئی جبریل علیہ الصلات والسلام خیر کئی آمین سوکئی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آمین وے چاد پار خیر کئی کم کس چې د مور او پلار په بوډاوال کې خدمت ته کئی داغی حج خوراک ته برداشت کئی داغی حفاظت ته کئی دا سړی دی هلاک او تباشی. نن زمو معاشره دی ته ورسیدل چې پلار او مور دا به کور نه ایستل کی شرم پکار دے دغه زیلا ستا په دغه تعلیم دلانه شي ستا په دغه عقل دلانه شي چې ته خپل پلار دومره لوی کلی وي پلار به چې کله د کور نه ووت نو ته به یې د ګوتې نه ونیولې یا به هغه به تا د ګوتې نه ونیو بازار کې به یې ګرځولې او ویل به چې بچیا څه شی دې خوښ دی چې وایي الحمدلله دغه پلار ستا دپاره سختې برداشت کړې وي ستا دپاره سفرې کړې وي د خوږ وطن یې پرېښودلی و نن د هغې نتیجه داره ووتله دای نتیجه دار وتله چې ته به پلار د کور نه وباسي ته به مور د کور نه وباسي
او بیا اے باز خلق سبحان اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ دمر حیا پخل کو کیوں رکشوا دمر زمنگنا حیا واغستل شوا چ اکثر تاسو په عدالتونو کې ګورئ کی سونه چې اکثر پراته د پلارو د زی پراته دا اوس تعجب خبره نه ده د اسلام دعوا کول ځان ته مسلمان ویل او په عدالت کې بیا کیس او پلار باندې داخل کړی دی نبی خویلی وان تو مالک علی بیک تو ستا مال ټول ستا د پلار دی او زه به د پلار سر په دې باندې کیس چلوم په عدالت کې به زه ولاړم تا نه شرم نه درځي بے غیرتا بے شرم تعالی شرم نہ درزی چت پدا ادارت کیا تر خلق بمخ کی دپلار سره تک کیس لڑاوے تار خو پکار و چت پر اسبک کی نہ وتلے وے لیکن ان خلق کی دمر حیا اور کشوا حزن پ کی لا پلار تو بدمعاشی مو کی وئی د ٹوپک پدیش پیلے پزور ادنا ل وئی ایسا و رکھے وئی د ٹوپک دش پیلے پزور ادنا اخلم چی دمر سڑے بے حیا شی دمر سڑے بے غیرت شی او معاشرہ دی حد تو رسی گی خلق بر دجال تابیدار نہیں دا ٹور بیر دجال ملگری کی گی بنا نظمارونا دی خبرو دی خیالو ساتی پلاران دی ام ظلم نکی بشیر ام ظلم نکی ہر یو دی خپل خپل حقو پی جنی پلار خپل حق دے دا بچی خپل حق دے ہر یو دی خپل خپل حق بل تور کی انشاءاللہ تعالی معاشرہ او برابر وی اللہ رب العالمین دی منتر عمل کولو توفیق را کی اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم.